علیکم دوستانو څه حال دی دا وخت زه ولاړ یم خوړ کلی ډینګان ورته وایي د دیدل کماچ یو علاقه ده ډېره ښایسته زړه حجره مې پکې ولیدله نو ما یې راځئ چې تاسو سره هم دا حجره چې ده چې دا شریکه کړمه چې تاسو ووینئ چې دلته لږ دا د پخواني وخت آبادي ده داسې 40-45 کاله مخکینۍ ده خو ډېره زیاته ښایسته جوړه شوې ده نو راځئ تاسو هم وګورئ د دې حجرې چې دی نو دروازه ده د دنده کېدو دپاره یو پکې هال جوړ دی دنده دلته پکې کار هم روان دی ته د کمره خیمه ډېره مزیداره کمره جوړه ده دا وګورئ ډېره ښکلې صفا هم ده او خاص کر دا فرش چې دی نو دا ډېر مزیدار دی فرش ووینئ یخ هم دی او دا وګورئ دا هغه زړې زمانې دروازې دي دیوال ته وګورئ دا چې دی نو دا د خټې ګټې نه جوړه ده دا دومره غټ دیوالونه دي تقریبا 45 کال د دې حجرې وشوله او دا المارۍ وګورئ هغه زوړ ډیزاینینګ چې دی نو هغه پکې وګورئ پاس دا روشندان شو چت هم ډېر مزیدار یې ورله کړی دی دا وګورئ او دا پکې بیا بله المارۍ دی څنګه المارۍ چې ده نو په دې دیوال کې هم ده دا وګورئ ګیټۍ وې چې په دې کې په یخنیانو کې اور بلی دا د ګرمایش سیسټم دی دلته او دې خوا ته د بل روشندان روپۍ دي د هوا د تلو راتلو دپاره ښکلی کراس وینټیلیشن پکې جوړ دی برنډه ده تاسو لیدی شئ ښکلې برنډه ده پاس پټي هم لګېدل دی او د دې ستنو کې چې دی نو ډېر ښکلی کار یې کړی دی د لرګي دې خوا ته چې دی نو یو څپر جوړ دی هغه وینئ دغه کټونه پکې ډېر ښه ځوړند دي دلته مازدیګر مالې خلک ناست ومي خپل د کلي غم ښادي او خوشحالیانې او خفګانونه ټول دقلته کېږي دا وګورئ دا پکې بیا ډېرې مزیدارې المارۍ دي ټیک شول او دا بله لار بهر وتی دی دې سایډ ته کولاو لاندې ونې دي ډېرې مزیدارې دا وینئ او هغلته پکې واشرومز هم جوړ دي هغه هم تاسو ته ښایم دا وګورئ دا پکې لمبلو دپاره ځای جوړ دی او ښه مزیدار روشندان وغیره پکې دي کې وګورئ دې کې چې دی نو کموډ لګېدلی دی ښکلی مزیدار دلته هم زبردست روشندان سیسټم تېر دوستانو دا حجره پروګرام او حجره چې ده نو هغه زمونږ په پښتو کې ډېر لوی مقام لري ځکه چې دلته کې میلمه پاتې کېږي او میلمه چې دی هغه د پښتون شان دی نو تاسو ته دا پروګرام څنګه ولګېده ستاسو کمنټس ما دپاره ډېرې معنی لري او ښاد او آباد اوسئ د لوی الله په امان